خپل دې یم پردی خو راته مه وایه خپل دې یم پردی خو راته مه وایه ګل دې یم ازغې خو راته مه وایه خپل دې یم پردی خو راته مه وایه ګل دې یم ازغې خو راته مه وایه سم د زړه نه راته ووایه قسم وکړه سم د زړه نه راته ووایه قسم وکړه تش په خوله زړګې خو راته مه وایه سم د زړه نه ووایه قسم وکړه تش په خوله زړګې خو راته مه وایه ستا غمونو هسې په دې حال کړمه ستا غمونو هسې په دې حال کړمه روغ یم جانانه لیونی خو راته مه وایه. السلام علیکم ګرانو قدرمندو ګدونکو، پروګرام د رنګونو مازدیګر ستاسو ګران ملګری ارجې روی دوپا ستاسو بدرانه خدمت کې حاضر دی سره د خپل ګران ملګري مراد جان مراد. د یو اوږد انتظار نه پس هیله لرم چې روغ جوړ او خوشحاله به د ژوند په موضوع کې به د ژوند نه بخي خوندوري شان مزې اخلئ. په کار هم د دغه لږ شانتې ژوند دی چې دا په مینه تیر شي، په محبت تیر شي، بلها بلا خوندونه ترې واخلو، د چا زړه پکې ازار نه کړو. یقینا تاسو به زموږ د پروګرام په انتظار یې. نن د یو داسې شخصیت خواله راغلی یم د چا نه پټ نوم نه دی، ډیر ښکلي لیکل کوي، نعتیه کلامونه، غزلې، نظمونه په هره موضوع باندې هغه لیکل کړي دي، خو ولې د بده مرغه د کیمرې شاته پاتې شوی دی، د کیمرې نه سایډ ته پاتې شوی دی او څوک یې چا مخې ته نه دی راوړی. نو د هغه خواله نن راغلی یم توپان محمد روان ارماني صاحب او په څنګ کې را سره بل ملګری ناست دی میلمه ملګری عمرزاده. نو د توپان صاحب نه به خوندور غزل اورو چې د نوي کال په حواله سره ښکلی غزل لیکلی دی. نو ټیم به مو نه ضایع کوم، هغې په دې شعر بلنه ورکوم وایي چې مونږ لیونو د لیونتوب لارې نیولې دي، خلک هوښیاران دي د وختونو سره تګ کوي. توپان صاحب ډېره زیاته مننه. او بس مونږ چې دې محفل دې پروګرام ته مونږ رالو دې ملګرو ته مخاطب شو او دا زمونږ اولنی ځل دی. خیر دی که چېرته کې داسې پروګرام کې مونږ نور کله داسې حصه نه ده اخیستې، خو اوس په چې کوم دی مونږ داسې کوشش کوو، داسې زمونږ خپل دغه دی چې زمونږ ملګري ټول هغه په دې باندې خوشحاله شي. او ستاسو ډېره ډېره مننه. وایي ګل زما ډېر خوښ دی خو د اغزو سره مې نه لګي، او ګل زما ډېر خوښ دی خو د اغزو سره مې نه لګي، او خپل رانه پردي شو بس د پردو سره مې نه لګي، او د مینې یار ګران نه دی چېرته اوس به یې را پیدا کړمه، د مینې یار ګران نه دی چېرته اوس به یې را پیدا کړمه، خو ټول دي بې وفا بس د دوکو سره مې نه لګي، او بس یې کړه توپانه اور دې ټول جهان ته ولګي، بس یې کړه توپانه اور دې ټول جهان ته ولګي، او هغه دې اور واخلي چې زما ورسره نه لګي. زوړ کال په ختمېدو دی جانان زما را نغې، زوړ کال په ختمېدو دی جانان زما را نغې، نوی کال شروع شو جانان زما را نغې، په تمه د جانان یم دوه سترګې مې څلور شوې، په تمه د جانان یم او دوه سترګې مې څلور شوې، په مخ مې اوښکې راغلي جانان زما را نغې، د نوي کال شروع کې مبارک شه چاته وویم، د نوي کال شروع کې مبارک شه چاته وویم، زه وچې شونډې ناست یم جانان زما را نغې، او سپرلی به پکې راشي خو په تمه د یار نه یم، سپرلی به پکې راشي خو په تمه د یار نه یم، خزان په مهر وخت دی او جانان زما را نغې، اختر به هم راشي خو زه ګرځم به یوازې، اختر به هم راشي خو زه ګرځم به یوازې، او یار مې غماز بوتلو جانان زما را نغې، نه خبر شوم د اختر نه او نه خبر شوم د روجې نه، نه خبر شوم د اختر نه او نه خبر شوم د روجې نه، یوازې مې وخت تیر کړو او جانان زما را نغې. زه پوهه په دې نه یم چې دنیا څنګه خوشحاله ده، زه پوهه په دې نه یم چې دنیا څنګه خوشحاله ده، او په څه باندې خوشحال شم جانان زما را نغې، زما به دا قسمت و بس غم به مې ملګری و، زما به دا قسمت و بس غم به مې ملګری و، مړه بېلتون سپېړه راکړه جانان زما را نغې، او دا اوښکې به کړم پاکه، دا اوښکې به کړم پاکې زه توپان لاړمه کور ته بس، دا اوښکې به کړم پاکې زه توپان لاړمه کور ته بس، او په تمه د جانانوم جانان زما را نغې.
ښه دی. ګرانو قدرمندو کتونکو د توپان صاحب دا ښکلی کلام هم واورېدو. غوښتنه ترې لرو چې یو بل کلام را سره شریک کړي ځکه چې زمونږ تنده په دې یو کلام باندې نه سړېږي. کتونکي هم غوښتنه کوي نو توپان صاحب که بل کلام هم را سره شریک کړو نو ډېره مننه به کوو. ښه په دې رنګ د دې په مقابله کې به د بیا چې کم دی نو بل نو مخکې کو د خیره سره الله دې خیر کړي. وایي نوی کال شروع شو وطن ګلي ګلزار دی توپانه چرته راشه. نوی کال شروع شو وطن ګلي گلزار دی توپانه چرته راشه. او کوزې دې شولې شړې وطن ګلي گلزار دی توپانه چرته راشه. او ګیلې دې زه منمه چې هر څه راته وایي. او ګیلې دې زه منمه چې ته هر څه راته وایي. دا زړه مې یو ځل خو کړه توپانه چرته راشه. لږونه دې نن ګورم چې په کوم ځای به م دیدن کوو. لږونو ته دې ګورم چې په کوم ځای به م دیدن کوو. په سرو لمبو دې وسوم توپانه چرته راشه. جوړه دروازه به کم تا ته زه په لاره کې. جوړه دروازه به کم تا ته زه په لاره کې. تصویر به مې پکې وي غټ توپانه چرته راشه. ارمان دې د دیدن کوم چې یو ځل مې بیا ولیدې. ارمان دې د دیدن کوم چې یو ځل مې بیا ولیدې. او دنیا شوه په ما ورانه ای توپانه چرته راشه. او پوهه په ځان نه شوم رقیبانو زه دوکه کړم. ای پوهه په ځان نه شوم رقیبانو زه دوکه کړم. او تیر په هیر باقي روزګار شو توپانه چرته راشه. امزولو ملامته کړم دا سترګې مې نن ښکته دي. امزولو ملامته کړم او دا سترګې مې نن ښکته دي. بس ټوله در نظار شم توپانه چرته راشه. او ته چې راته څه وایي هر څه به دې منمه ده. ته چې راته څه وایي هر څه به دې منمه ده. یو ځل په ما بهار کړه توپانه چرته راشه. دا سترګې مې ړندې شوې او زه پټه پټه جاړم. دا سترګې مې ړندې شوې زه پټه پټه جاړم. ای دې غم نه مې بهر کړه توپانه چرته راشه. توپانه ستا په غم کې شپه ورځ یم نسکوره. توپانه ستا په غم کې شپه ورځ یم نسکوره. د اوښکو مې مخ پاک کړه توپانه چرته راشه. توپانه ستا په غم کې شپه ورځ یم نسکوره. ای توپانه ستا په غم کې شپه ورځ یم نسکوره. د اوښکو مې مخ پاک کړه توپانه چرته راشه. ډېر ښه دی. ګرانو قدرمندو کتونکو د توپان صاحب دغه ساده شاعري تاسو واورېده. زه به داسې ووایم چې دا یو داسې شاعر دی چې خیال دی چې څه زړه ته راشي نو هغه لیکي. چونکې د تعلیم نه دی کړی او دا داسې لیکل کوي په یو موضوع باندې لیکل کوي. څه موضوع مخې ته راشي په هغه لیکل کوي. د بده مرغه د ده خواله څوک نه دي را رسېدلي چې د ده نه پروګرام ریکارډ کړي. نن سبا د سوشل میډیا دور دی. ډېر خلک داسې زموږ ملګري را دغه شوي دي چې پروګرامونه ریکارډ کوي د بلها ملګرو سره او ډېر خوندورو شاعرانو سره. خو د بده مرغه دا د هغه خلکو نه پاتې دی. نو زه دا خپله خوش قسمتي ګڼم چې زه رالم او ما د ده نه پروګرام ریکارډ کړو. ستاسو در څنګه به شریک کوم. د ټولو ملګرو یو جهان مننه کوم. مراد جان زموږ سره د کیمرې په سایډ باندې او د هغه نه یو جهان مننه کوم. څونه ملګري چې زموږ دا پروګرام ګوري د ټولو یو جهان مننه. اجازه به درنه واخلم په دې دوه شعرونو باندې. وایي مینه په زړه کې چې مې اور واخلي. مینه په زړه کې چې مې اور واخلي چې ستا نامه ورته واخلم ټکور واخلي. زه دې هر غم سینې ته داسې راجوخ کړمه. زه دې هر یو غم سینې ته داسې راجوخ کړمه لکه ماشوم چې غېږه کې خپل مور واخلي. زه دې هر یو غم سینې ته داسې راجوخ کړمه لکه ماشوم چې غېږه کې خپل مور واخلي. او چې په مخ مې تړمې تړمې اوښکو دار وهلې. په مخ مې تړمو تړمو اوښکو دار وهلې. دا ستا نامه چې راته نور واخلي. چرته هم چې ښاد اوسئ اباد اوسئ. موږ په خپلو دعاګانو کې ضرور یاد ساتئ. د خپل چاپېرچل ډېر زیات خیال ساتئ. که ژوند او زندګي وه د بې وفا سلګو وفا وکړه. یو ځل به بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږم د نوي زیږي سره د نوي غزل سره د نوي ملګري سره او د نوي پروګرام سره. تر هغه دمه پورې په لوی الله مسپارم. د الله په امان.